السلام علیکم دوستان از محب دا آئی ٹی ایلمنا دا ورڈ کلاس پر شروع کرو ان شاء اللہ دے نمک کے کلاس کے یا ویڈیو کے مونگ انٹروڈکشن دا ورڈ اکڑو اس پر دا آگے مینیو شروع کرو کمانڈ مینیو راجے چی شروع کو ما یو فائل مخی نماز جان سر ادا کرے دے پا آئے کے اس دا سے کمانڈ بم استعمال او کمانڈ بٹنس چې هغه څنګه کار کوي اول شروع وکړو د هوم بٹن نه هوم بٹن ټول نه اول د کٹ کاپی څنګه چې هغه کیو کٹ او کاپی لگا یو ځای نه کٹ کول او بل ځای کې کاپی کول څنګه په ایکسل کې چې لگا ځا مثال په تور باندې دی ځای نه دا ځا کٹ کم پلاک میں جوڑ کرو اور دے جنا ماں کٹ کرو دلتا جا اس کا دا پیسٹ کوم دا بدلتا شی دا آشان کاپی کمانڈ دے دے جنا کا کاپی کے اور دلتا پیسٹ کے نو آشان کٹ یو جنا کٹ کا والدی اور کاپی یو جنا کاپی کا والدی نو بزے باندے پاتے شی اور بل جتا کاپی دا آگے ہو بہو وڑل کٹ او کاپی کے دا فرق دے چے کٹ دا غیزے نا کٹ شی او کاپی دا غیزے نا کاپی ہو شی او بل جے کے پیسٹ کول شی فارمیٹ پینٹر دے دے بالکل دے ایکسل پشان فارمیٹ پینٹر دے چے س فارمیٹ پینٹر آئے دا پار استعمال لگی چے بل جے کم فارمیٹ ہی آگا فارمیٹ پا یو نوی زے باندے اپلائی کول گاڑے لکہ دا ما اس دے فنڈ سوا کر دی فنڈ میں وته چینج کړی دی یا ما کلر ور کړی دی چې څنګه دی دا پاس اوس سور کلر دی او د نور فنڈس نه سیوا دی اوس کدا فارمیٹ پینټر زه ویم چې دا څنګه پاس دی دا شان دی دلته هم دغه شان راشي نو دا به کلک کې او دلته چې دا کم برش جوړ شي هغه لکه دا څنګه دا او سمرا چتا واڑے پاغے زے باندے دمرا دے داشی نو دا غشان ہو بہو غشان سنگا چے پاس تے آغشان فارمیٹ پلان دے تا دے را کا پی کی بیا کدا سی لکا چیزا وز دا فارمیٹ پینٹر دا زدہ یو دا یو دا غا پا دیرو باندی لان دے نما فارمیٹ پینٹر کا پی کڑلو زه اوس بار بار دا استعمالوم نو هغه به بیا داسې کړي چې دا به ډبل کلک کړي فارمیٹ پینٹ په فارمیٹ پینټر به ډبل کلک کړي هغه به زما لکه دلته اوس کلک کوم دا دا به لا هغې پورې چې څو پورې ما اسکیپ نیوالې دا به هغې پورې دا شان دا فارمیٹ پینټر زمایي چې اسکیپ وم دا کم نخه چې جوړه شوې ده ما اوس سره برش جوړ شوی دی اسکیپ وم دا به لرې شي دین علاوہ فنڈس دی مختلف فنڈس چې څنګه تاسو نور دا کې فنڈس چینج کوي دا فنڈس تاسو چینج کولای شئ دا اوس کیلبری څنګه چې نن سبا ډېره مشهوره شوې ده کیلبری فنڈس دی تاسو پکې فنڈس چینج کوئ دا وګوره وسره وسره هغه په خپله باندې هلته د تخیموم چې څنګه کم فنڈس ته اپلای کړي نو هغه وسره د تخیموم فنڈس چینج کول دی دا فنڈ سائز انکریز کول ڈیکریز کول دا 11 دے کزا غٹوم دا بدا سے مس غٹی گی کزا وڑ کے کوم وڑ کے بشی فنڈ سائز دے امون دے ڈیفالٹ 12 وی کتا سو انکریز کول یا ڈیکریز کول واڑے او فنڈس دا پارا کم شارٹ کٹ بٹن چے انکریز کول ڈیکریز کول دا پارا دا ڈیکریز کول دا پارا او دا د انکریز کولو د لپاره خو کنټرول سره لکه زه دا اوس کنټرول دا او زه دا بریکر چې دی دا زه د کنټرول سره وم نو څومره ځله چې هم دا به داسې فنډس انکریز کیږي تاسو بدلته هم وینئ چې فنډس وسره وسره انکریز کیږي
کدا دا بریکٹ زوام کنٹرول سرا تا انٹر سرا چکم دو بریکٹ پی بٹن سرا بٹ دا کنٹرول سرا بیا دا وام نوابا سرا سرا ڈیکریز کی گی دا شارٹ کٹ دے دے بقایا دا بولڈ دے بی بولڈ دے سرم او کنٹرول بی دا کی بورڈ نا کنٹرول بی ہم کولیشن بولڈ بشی دا ایٹیلک تے دینا دے او دا کی بورڈ نا کنٹرول آئی یو دے انڈر لائن دے کا دینا دے کڑو ہم انڈر لائن شی او کا دینا دے کنٹرول یو کنٹرول یو سرا ہم انڈر لائن کی گی دینا علاوہ دا کم سٹرائک آؤٹ چے دے دا ہم کولے شے لکہ زدہ مثال پتور دا کم چے دے خکاری دا کرا یو کرخا پکی را کھائی نور سا دا سزا پکی نشتا صرف دا سپر سکرپٹ او سب سکرپٹس دی لکہ سنگا پا میتس کے بچے استعمالی دل دا دا ز د دې بلاک جوړ کوم سبسکرایب جوړ کوم سپر سکرپټ دا دا کتا سوی نه دا دا دې نه لاندې شو کدا ز سپر سکرپټ کوم دا دا نه چې پاسې دا دې د پاره استعمالېږي دې نه علاوه د دې نه هم دا انکریز کی گی فنڈس انکریز کی گی او ڈیکریز کی گی دا سمرا با ہے عمرہ با آگا انکریز کی گی دینا با آگا ڈیکریز کی گی وسرا دا ورڈ آرٹ پشان ورڈ آرٹ چے سنگا انسرٹ کی گی ورڈ آرٹ تے آگا تا خو ورڈ آرٹ دا سی آگا یو دیکھے دا فرق تے چھے ورڈ آرٹ کو با تا انسرٹ کے نو پائے کے با تا لکھا لو کے و دا دا یو بلاک چھے جوڑ کے دا آغے با دا تا آغا شان فنڈس یا ڈیزائن جوڑائی دا تا سو کہ گوری دا آغے پشان شو یا بلاک جوڑ کے آغا کاری ہوں دلتا چھے را دا تا سو کہ بھی نہیں دا کاری ہوں دینا علاوہ کیس چینج کا والدی لکھا اپر کیس او لور کیس مجھے پو پوختو کہ سنگا پا غٹا انگریزی یا وڑا انگریزی سمال او کیپیٹل انگریزی کی لکل کول وارڈو دا زو اس کا کم زو تا وسو ایم چیارا دے کل داوے نو سینٹینس کیس دا زمان مخ کے نہیں چیارا دا سینٹینس کم اولا نے لفظ دے آغا کیپیٹل کا بکایا دے سمالی کتا ہو تا اس ویچ لور کیس ٹول دے پو لور کیس کسی نو دا دے زی کے وزدار لکلے شوی چھے دے اپر کیس دے لور کیس کے دا با ٹول پر لور کیس کے ان اسمال انگلیش کے باو لکل شی کتا ہو ویچ اپر کیس کسی نو دا با ٹول کیپیٹل تواری پا اپر کیس کے بدا تا کنوٹ کی کیپیٹلائز ایچ ورڈ کدا ہو رکے نو دا ہر ورڈ اولا نی لفظ چھے دے آغا با کیپیٹل کی با کائے با اسمالی دا تاسو کا گورے دس ڈاکومنٹ آر ٹیکسٹ اولنے لفظ دا آر یو کیپیٹل لے ہمون مونگ دا استعمالے گی پا دا دے ڈیفالٹ ہم دا آدھے دینا علاوہ دا فنڈ کلر دی دا فنڈ کلر دے چی سنگ تاسو کلر ورکوئے آغا دلتا تاسو تبخ کاری فنڈ کلر چینج کولی آشان وسرا وسرا فنڈس کلر سارے چینج کولے شی دینا پس بولٹس او نمبرنگز دی دا چکلا سڑے شورو کئی دا لیٹر لیکلو بازی ٹیم کی دا سی راشی لکر زوز دا غارم چی دا دے پا بولٹس کے راشی چیزا کلا انٹر پریس کوم نو دے با پا پلا بولٹ انٹر کئی دا کم دے کے بیا مختلف
شیپس دي کدا سو چرته لیټر کتلې عموما دا شان دا پکې لیکل شي دا پکې لیکل شي دا اچول شي دا یا دا سه اچول شي نو دا چې کله تاسو دا کینو ا پیراګراف هغه دا غزینه لګ مخ کی او دا واچي په خپل او چې انټر کې دا بلم دا شان راځي نمبرینګ دے نمبر وتا چولې شي تا دا تاسو په خپل ویني ا بي سي دے 1 2 3 دے یا رومن کې دے سمال کې دے کیپیټل کې دا تاسو وتا چینج کولې شي کله کله دا زموږ په کاریګي دا مونږ کوو دین علاوه دا او سنټر دے لیفت دے او رائټ تا دا ز د دې اوس بلاک جوړ کوم یا دا وکو دا اوس لیفت لائن دے سنټر کولې شم رائټ لای کولې شم او مکمل جسٹیفائی کولې شم اس کو غوري نو دا ار لفظ هغه سب سر لا ور سوال د لائن سر لا ور سوال دا دنه لا دا انډنت دا انډنت مونږ انکریس کولې ډیکریس کولې شکم زنا مونږ شروع کوي تاسو کم زنا د لائن د کم زنا شروع کوي هغه شان هغه مخکې بوتلې شي روسته دا کولې شي دا وسو ته چې انډنت دا تاسو به وینئ دا مخکې هغه دی دا لائن سپیسنګ دی څومره چې تاسو دا وګورئ تاسو په خپله باندې لائن انکریز کیږي ډیکریز کیږي او څومره چې ستاسو واخه 1.52 لائن بیت سپیس بټوین لائن او کا پکې نو ریموو کولی شئ دا یو بلاک جوړ کړئ او هغه به ریموو شي دینا علاوہ سارٹنگ دے او کلرز دے بیک گراؤنڈ کلر ہم چوال چھئی تاسو کاؤ گو رے اس انداز دا بیک گراؤنڈ کلر ہم پکیا چوالے شم دینا علاوہ سٹائلز دی دا دا سو تا گو رے پک پلا ہم سارا چینج کی گی سنگا سٹائل دے ڈیفالٹ سٹائل دی آگا تاسو سارا چینج کولے شئی بیا پسې فائنډ دی تاسو کنټرول ایف هم کولی شئ فائنډ هم کولی شئ فائنډ اینڈ ریپلیس هم کولی شئ بس زه کنټرول ایف وم یا دلته دا راغللو یا زه دا لرې کوم فائنډ فائنډ کوم نو دا دلته راغلو اوس زه څه شی ګورم لکه دلته اوس زه سم ورکوم هغه به ماته زه ورکوم دا چونکې که ډېر لیکل ما کړی نو هغې کتل بیا پکې په مشکله شي چې کم ځینه لیکل شوی دی زه ورکوم چې دلته ماته اوس وګوره ډایرکټر نه هغه په خپل هغه هایلایټ کړل او وی چې دې ځای کې ډایرکټر دی دا د هغې ریزلټ که ګورې یا هیډنګ زه ګورې دا هغه هم پیج وسره وسره هغه شان وښایي یا فایند اینډ ریپلیس دی څه څنګه چې په ایکسل کې وو چې څه وګوره دا ډایرکټر ما ورکړلو دا زه اوس که وګورم مثلا زه ورکوم تاسو هلته هغه وکتل ډایرکټر دا دې نه پس دا دلته ښکاري ډایرکټر زه ډایرکټر ورکوم مثلا مانیټر باندې ما ته ریپلیس کا ریپلیس آل تاسو که وګورئ دا هغه ډایرکټر نه مانیټر کړلو امید دوستانو ویډیو مو خوښ شوې داسې په مزه مزه به مخکې پکې زو ډېره به ویډیو نه اوږدو انسرټ په وایو که څه قسمه کوېسچن یا سوال مو په ذهن کې راځي نو مانه پوښتنه کولی شئ ایمیل راته کولی شئ او په فیسبوک راسره فیسبوک راسره هم رابطه کولی شئ د ویډیو کتلو ډېره مننه الله په امان.